یا کبیره هر هغه ګناه ته ویلی شي چې هغې باندې لعنت راغلی څه راغلی؟ یا کبیره هغه ګناه ده چې هغې متعلق د جهنم تذکیروي څه تذکیروي؟ جهنم. وعید راغلی په نص او حدیث کې یا جهنم تذکیروي یا لعنت دا کبیره او صغیره هغه ده چې هغې باندې وعید نه راغلی جهنم تذکیره ورسره نه لعنت پرې نه. ډېر اقوال د علماو دي فرق په صغیره او کبیره کې یو څو ته ذکر کوم یو مې ته ذکر کوم. دویم قول د علماو دا دی چې کبیره هغه ګناهونه دي چې هغې باندې حد راغلی څه راغلی؟ حد. او صغیره هغه دي چې هغه باندې حد نه دي راغلی. دریم قول دا دی چې کبیره هغه ګناهونه دي چې په نص سره حرام او قرآن سره کتاب الله سره حرام وي یا واجب وي په جنس د دغه ګناه باندې حد دا کبیره یا واجب وي په جنس د داسې ګناه باندې څه شی حد داسې شی کبیره او چې نص سره حرام نه وي او حد د هغې په جنس واجب نه وي داسې شی. څلورم قول دا دی چې کبیره هغه ده چې حرام لعینه وي حرامه دا کبیره ده وغیره وغیره ډېر فرقونه دي خو دې باندې اکتفا وکړو. امام رازی رحمه الله فرمایي چې الله جل شانه تعین د کبیره ګناهونو نه دی کړی چې دا ګناهونه کبیره دي او داسې شی تعین نه دی کړی. وجه دا ده که تعین یې کړی وی بیا به خلک زړور شوی وي چې بس دغه مه کوه باقي کوه. داسې تعین یې نه دی کړی لکه څنګه چې د لیلة القدر تعین نه دی کړی چې خر کې هر ټیم تلاش کوي او داسې تعین یې نه دی کړی لکه څنګه چې جمعې په ورځ یو ساعت ته مقبولیت دی په تعین یې نه دی کړی چې کومه ګنټه ده چې ټوله ورځ خلک اهتمام د دعاګانو کوي نو داسې د کبایر هم څه نه دی کړی تعین نه دی کړی چې خلک د هرې ګناه نه د بچاو اهتمام